بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أعز العلم في الأعصار وأعلى حزبه والأنصار. کنز ویل کیږي، کنز دقایق، اول کنز معنا صلات کنز، بیا وروسته مسائل راځي، بیا وروسته عقود رسم مفتي دا ویل کیږي. د کنز دقایق د مصنف نوم چې دی عبدالله دی او کنیت یې ابوالبرکات او د پلار نوم یې احمد دی، د نیکه نوم یې محمود دی. د نسب اوسیدونکی و په ماوراء النهر کې د جیحون او سمرقند په مابین کې یو لوی ښار دی، د دې نوم د نسب دی. نو کنز الدقائق مصنف ته نسبی ویل کیږي. دی ډیر عابد، متقی، امام کامل او په خپله زمانه کې عدیم النظیر فقیه او د اصول فقه او حدیثو کې یو ماهر انسان و. د مشهور متن لیکونکو د مصنفینو په قطار کې راځي. امام نصفی رحمت الله تعالی علیه د ډیر جلیل القدر او لوی مرتبه لرونکي محدثینو او فقهاو شمس الائمه محمد ابن عبدالستار کردری، حمید الدی، حمید الدی ضریر او بدر الدین خواهرزاده د دې نور د داسې علماو څخه علم حاصل کړی دی او د دسه بیا نورو خلکو هم اوریدل کړي دي. د کنز مصنف فقیه مقام لري. نو وایي چې په شپږمه طبقه کې شمار شوی دی. د ضعیف روایتو څخه لرې دی، قوي روایتونه سره راجلا کولی شي، قوي روایتونه یې سره راجمع کړي دي او یو خپل داسې کتاب یې جوړ کړی دی چې هغه د ده په ذهن قوي خبرې سره راجمع کړي دي. او بیا د چې کوم کتاب جوړ کړي دا مسائل یې سره جمع کړي، دا توري غټ غټ لیکلي دي. د کنز دقایق توري غټ غټ توري دي خو دی کوچنی کتاب دی، ډېر غټ کتاب نه دی چې کوچني توري ځینې جوړ کړي، یو ډېر د جیب غوندې یو کوچنی شی ځینې جوړېږي چې په جیب کې ځایېږي. نو دا د چې کوچنی کتاب جوړ کړی دی، د دې وجه دا ده چې دغه د پر ټولو بابو کتابو باندې نظر کړی دی، دا یې سره راخیستی دی. دا د دې دپاره چې یو څوک چې مفتي وي د مفتیانو دپاره
د یاداشت یو شی جوړ کړی دی، ضابطه غوندې شی جوړ کړی دی. دا کنز چې معنا دا چې د مفتي دپاره په هر بحث کې، په هر باب و کتاب کې د مفتي نظر خلاص وي، په ذهن کې وي دا مسلې، د یاداشت دپاره یې په ذهن کې راوستلي چې یاد کړي وي. بیا چې کومه پوښتنه د مفتي څخه کېږي، بیا د ده په ذهن کې هر باب، هر کتاب، هر بحث راتللی سي، نو دا بیا ورته اسانه وي. د دې دپاره یې کوتا جوړ کړی دی او د دغه دپاره یې مسائل په کوتا الفاظو ډولو باندې راوړي دي. د یاداشت دپاره یې د مفتیانو دا جوړ کړی. نو د کنز شروع هم موږ په دې وجه باندې وکړه چې د مفتیانو د یاداشت دپاره دی، او بل د طالبانو دپاره دغه طالبان چې د کنز خلق دي، معنا چې کنز وایي، د دغه طالبانو در نظر لاندې کتاب دی. نو په دې خاطر باندې موږ دا کتاب شروع کړی دی چې دا د هر چا ولد کتاب دی او بیا متن دی. پر دې باندې بیا چې موږ نورې مسائل د مسائل اسلام د ادارې خپلې مسائل د خپلې نوشتې چې موږ د خپل تصنیف مسائل پکې وایو، هغه به بیا د کنز د مسائلو سره برابرو، بیا به یې وایو. نو هغه به بیا دا وجه چې یو به د کنز مسائل یې د سړي په ذهن کې راسي، او بل به بیا په نورو مسئلو کې هم ولدېدل راسي. بل بیا چې موږ عقود رسم مفتي وایو، هغه بیا په خپل قلم نوشته کړی سبقان وایو. هغه بیا په دې خاطر په خپل قلم نوشته کړی وایو چې عقود رسم مفتي به ویل کېږي. زموږ په ذهن چې ضروري خبره وي، هغه به موږ په قلم کې راپورته کړی، قلم به مې پر هغه خبره راپورته کړی وي، هغه به مې نوشته کړي، هغه به بیا د طالبانو و ذهن ته ورنږدې وي هغه خبره. اوس د عقود رسم مفتي شروح ستا او عقود رسم مفتي په خپله ستا، نو هغه به په دا خاطر باندې، خو بیا به د عقود رسم مفتي په بیان به بیا د عقود رسم مفتي د وینا سره به بیا دا خبرې هلته وکړو. خو په مجموعي توګه باندې ما مسائل او کنز او عقود رسم مفتي دا مې یاد کړي. دا مې په دې خاطر یاد کړي چې دا پله پورې کتاب بولم، یعنې کنز، مسائل، عقود رسم مفتي دا د یوې جلسې، د یوې ناستې کتاب دی، د یوه مطلب دپاره شروع دی. دا ټول سره یو کتاب بولم، که څه هم هلته جلا جلا وي، که پر لای ویډیو باندې وي. موږ چې خلک په دې باندې پوه کړي چې پر لای ویډیو باندې خلک خوشحاله وي، موږ به هغه خواري وکاږو چې پر لای ویډیو باندې راسو خلک یې وګوري. او که چیرې پر لای ویډیو باندې خوشحاله نه وي، دغه سبقان ویل کېږي، نو دا به یو څه ټیم ورته وټاکو. خو اوس که زه به هم پکې راځي، که سبا نه وویل سو، مثلا بله ورځ پاته سي، خو وینا به یې کېږي، د یو عذر په وجه باندې به قضا سي. نو دا د عذر په وجه چې قضا سي، دا به زموږ مجبوري. کنز خپلې شروحې لري، دغه شروحې د کنز هم پر شروحو باندې هم نظر اچو چې هغه د کنز شروحې چې دي ضلعي دی، عیني دی، حلبي، مقدسي او کرماني. داسې بیا د دې قسمه څه بلې بیا شرح تسهیل الحقائق دی، معدن الحقائق دی. نو دا د کنز شروحې دی، بحر رائق دی. نو په دې کې به کتنه کوو، بیا دا به هم د نظر تیروو. په دې کې که څه کتابونه زموږ سره نه وي، نو بحر رائق خو نو موجود دی.
یا نور داسې چې وي هغه خو څه زموږ سره شته موجود دي یا به پیدا کړو را به که مو ضرورت نه بالی نو عادي ضرورت به نه بولو بیا به دغه کتابونه د شروحو کې به هم نظر کوو خو که ضرورت م بالی که کوو به یې که مو ضرورت نه بالی بحر رائق هغه یو ابو حنیفه ثاني غوندې مثل سړی دی علامه ابن نجم مصری دا یو دغه ابو حنیفه ثاني غوندې سړی دی د خبرې و موږ ته منظور خبرې دي خو ځینې خلک د بحر رائق ځینې خبرې هلته د یو چا خپل نظر وي یو خبره د بحر رائق ضعیفه کوي نو موږ بیا وایو چې بحر رائق یو غښتلی مصنف دی مفتی دی نو بس د چا یوه خبره خوښه وي د چا بیا بله خبره خوښه وي مثلا هلته چې چا څه خبره کړي په یوه کتاب کې یوه خبره راغلي د هغه په ټیم کې هغه خبره مخته وي د بل په ټیم کې بیا بله خبره مخته تللي نو په دې خاطر باندې په دې وجه باندې د بحر رائق خبره پرې ایښې وي یو چا لیکن بحر رائق چې دی هغه معتمد کتاب معتبر کتاب زموږ په ذهن کې دی او کنز چې د یو چا زده سي تبحر په علم کې مستحب دی او علم چې دی د فقه علم ضروري علم دا فرض دی فرض عین دی نو تبحر په علم کې چې دی هغه مستحب دی او په شار کې یو عالم د فنونو عالم په هغه سره فرض کفایه ادا کیږي او فرض عین چې بیا دی فقه فرض عین د ضروري علم دی دا فرض عین دی او کنز دقایق چې دی دغه ضروري علم کنز دقایق را اخستی دی او هغه په کوتا الفاظو په کوتا مسائلو را اخستی دی ضروري علم دی نو د کنز وها خواته علم چې دی هغه تبحر په علم کې هغه مستحب دی نو ځکه موږ د دې کنز شروح په دا خاطر باندې وکړه کنیم موږ ورد محتار و دور مختار ته مې هم نظر وکړي د دور مختار په وینا کې مې هم نظر سوچ وکړي خو دغه وجه وه چې دا خبره مې وکړه چې موږ د پښتنو خیال لرو دا خیال لرو چې موږ پښتانه لکه د خپل کور خلک داسې بولو هر مسلمان به دغه بولو خو پښتانه بیا زموږ د ژبې ولد خلک دي زموږ د ژبې په خاطر یې موږ د کور خلک بولو پر موږ باندې ګران دي نو ګران څوک چې وي هغه به د دنیا لار هم ور برابروي د آخرت لار به هم ور برابروي تر خپله وسه پورې موږ د ټولو پښتنو دپاره د اسلام او د مذهب د برابرېدو ټینګ نظر لرو د دنیا د برابرېدو ټینګ نظر لرو چې زموږ په وس وسي د مسکینۍ د غریبۍ د زور د جبره د دې ټولو څه به یې ګورو او ورښول د دین دا به ټولو ته کوو چې زموږ په وس وسي هر پښتون چې پوه سي په علم باندې دا کار به کوو نو د پښتنو ذهن ته کنز نږدې دی او مسائل په پښتو ورته ویل دا نږدې دي و ذهن ته چې دا پښتانه طالبان پښتانه ما مخکې هم دا خبره وکړه په تېر سوي دغه کې مې بیان کې مې خبره وکړه دا خبره مې ټینګه خبره وکړه چې پر موږ پښتانه نیک خلک بد خلک په خبرو کې فرق نه لري ښه خلک بد خلک د پښتنو و دې ټولو ته زموږ وینا ده موږ یې لکه خپل ورور دارنګه بولو موږ یې د دین دپاره د پوه کولو کار ور برابروو د بېدینۍ څه یې راګرځوو بس او بله خبره نو د کنز خبره چې ده هغه د عامو طالبانو هر کمزوري یو څوک چې وي د هغه و مخته کنز پروت دی او دور مختار چې دی هغه خو د علماو و مخته پروت دی نو علما چې دې زموږ ویلو ته ضرورت نه لري
علما زموږ ویناو ته ضرورت نه لري، هغه علیحده مرکزونه د علم مرکزونه جوړ دي، په هغو کې داخل دي. که مفتی وي د هغه ضرورت نشته، که یو ښه عالم و ښه ملا وي د هغه به ضرورت نه وي. بیا چې ضرورت وي هغه څوک دي چې هغه د کنز خلک دي، معنا کشران خلک دي. د دې دپاره بیا موږ دغه یو ذریعه برابره کړه چې د امیانو دپاره او د طالبانو دپاره مو دا یو کار وکړي چې ناپوه خلک پوه کړو. په څه رقم موږ ناپوه خلک پوه کړو، داسې به یو ترتیب دی. په دا رقم مې د دې ترتیب د پوه کولو نظر مې دا دی چې څنګه یو څوک موږ پوه کړو، نو په دا رقم یې پوه کوو چې یو څوک به ورور بولو، یو څوک به زوی بولو، یو څوک به پلار بولو، یو څوک به مور بولو. په داسې اخلاص باندې به د خدای دپاره رښتیا مجلس ورته کوو. دا به وایو چې چا خطا ایستلي موږ نه یو، د چا په غرض موږ دا غرض شروع نه دی، موږ د چا د غرض دپاره و تا ته بیان نه کوو، خاص د الله جل جلاله دپاره مې غرض دی. که ته په وظیفو کې پوښتنه کوې، غوښتنه کوې درکوو یا د خدای دپاره، که ته په دغه مسایلو کې موږ درته ګاډي یو ته زده کوې د خدای دپاره. بس خبره دا ده، موږ نه چا خطا ایستلي یو چاته، او نه موږ د چا په اراده باندې اراده لرو. موږ خاص د خدای د رضا دپاره دغه شروع ده کوو، خاص د ټولو پښتنو دپاره مو دغه وینا ده چې ورته کوو. او دا د علماو دپاره، هغه علما چې دي هغه د دې ضرورت نه لري، او د علماو دپاره نه ده، د عامو دغه پښتنو دپاره ده، د هغه پښتنو دپاره ده چې هغه ناخبره ناپوه دي. نو موږ دا غواړو چې خلک دا خبرو ته ګوري، غوږ ورته ونیسي. موږ به معلوم ټیم هم ورته مقرر کړو چې یو څونه قدر اندازه به یې مقرره کړو چې دونه قدر وینا دا به سره دا وینا به لږ اندازه مقرره کړو چې دا درې شیان، یو مسلې، یو دا کتاب، یو عقود رسمي مفتي، دا درې شیان په څو ټیم کې ځایږي. ډېره درازه ډېره کمه دغسې خبره به هم نه وي، معنا حاله کې به خبره کوو. مسائل به د کنز د ویلو د دیباجې څخه وروسته مسائل شروع کړو. خو که اوس شروع کړو هم بعد خبره نه ده، هغه په دې خاطر بعد خبره نه ده که د کنز پر خپل ځای باندې مسلې وایو چې د کنز سره برابر مسلې راځي، خبره اصلي هغه ده. لیکن که دا اوس مسلې د دین مسلې اوس شروع کړو هم بعد خبره نه ده. دغه دیباجه که وویلی سي ګر سره، که نه وویلی سي، دا زموږ غرض دیباجه هم نه ده، خو بیا هم وبه وایو. نو اوس فلحاله پر دا خبرو باندې به سوچ کوو چې تاسې په کوم رقم باندې خوشحاله یاست. پر لوی ویډیو باندې راسو، که دا سبقان ویل کېږي هغه بیا جلا در لیږل کېږي، چې کوم ځای کې مې ویلی بیا هغه در لیږل کېږي. که په څه رقم ته خوشحاله یاست پر واټساپ باندې لیږو. تاسې پر واټساپ یو نوی واټساپ به یا موږ به یا نوی واټساپ جوړ کړو، خدای خپل نظر راته بیان کړي، موږ به هم پر دې باندې سوچ وکړو، تاسې هم نظر